هوایی سوی دی پاگی که مینه راغلی دا پاگی که خلوص راغلی دی پاگی که اخلاص راغلی دی دی نه ایلاوه پاگی که آمن راغلی دی کوشش دا کوئی چی اخپل وقت قیمتی کئی او دی قام دا پارا دی خاون دا پارا دا اخپل کور دا پارا دا اخپل زان دا پارا دیر سوا کئی او دی خاون پکار را شئی زلورا نورکشوا ستا د لاس توفه ګوره زلورا نورکشوا ستا د لاس توفه ګوره او ای خلاص قانون نور ما لپاره مګوره زلورا